ګامبیا کې دی افغانستان په تړاو د اسلامي وادونو همکاري سازمان غونډه ترسره کیږي په دغه غونډه کې دوی غواړي د افغانستان پر وضعیت باس وکړي له دی وړاندې هم اسلامي وادونو همکاري سازمان او د اسلامي وادونو له خوا د افغانستان په تړاو په وار وار ناست ترسر سره وی دا چې په تیرو ناستو کې څو ویل <سؤال> سول <سؤال> نتیجه صفر لاسس ولا اوس به دغه ناست کومه نتیجه ولري دنن شپه باس م پرام ديده سلام زره لال زاي مو تاس ته توباسونه وراندي کوم په پرګرام کې را سر درې ته قدرمن میلمانه دي هر یو د نړۍ عالم ښغلي مولوي عبدالرحمن عابد د په هنتون استاد ښغلي قازي نجيب الله جامي او د سياسي حقوقي چارو کارپو ښغلي حبيب الله جانبدار د تاس خير خلاص او خير خلاص پرګرام ته جنبدار سیپ تاسو د افغانستان په تړاو په گامبیا کې غونډه څنګه ارزوي بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته تا درنو ملمنوت تاس تاسو او درنو دونکو تا تاسو په یګی چې د اسلامي فرانسیا د اسلامي همکارۍ سازمان چې پرستهوي کې د نمزانت خودلای په د خپل د حمایت لحاظ او د تشکیل لحاظ دا یو پیاوړی او لوی سازمان ده چې تقریبا 2 میلیارډ وغړي د احتواکې او 90 ترلیون نه خالص عاید دي وغړو ده ولی متاسفانه چې په کیفیت له اوس د سازمان په دغه حد کې نه ده ال کوم مخي او کوم هدفونه چې د تا ټاکل سوي دي چې هغه په درسته توګه تر سره کی او د دې دی د ایجاد د فلسطین د موضوع سره په تړهو صورت نه ورایي او د افغانستان په ارتباط هم دوی داسې کوم اقدامات نه درکړي او نه غتور اقدامات تر سره کوي د غونډه بدڅړ او غونډه وی د افغانستان د 파را او تاسو ته مرهمه ده چې دا, دا مقدماتی خبر راغلی ولې د افغانستان په اړه زه فکر نه کوم چې کوم ملموسه نتيجه د په مرتبه سی په خو هم چې دوی مجالس کری دي تشریفیاتی او اخلاقی توضیحات لرليدي مګم د افغانانستان کې د پنګونې د پاره په پا افغانانستان کې د خیمرستې د پاره په پا افغانانستان کې د سولې د ستردو د صوبو د پاره یو عملی اقدام او داسې څه ملموس او دی او دی تر اوسه پورې موږ نه دی لیدلی د اعلامیو په نتیجه کې او د ډیرو بسيطو اقداماتو تر سره کولو په اساس باندې د یو غ خپل اجلاس جناب د تر کې تر سره کوي ولې نړیوالو سیمایي زو دي گاوند په ساته غونډې لتاشریفاتي حالت نه وځي دا ذکر چې د نيټو ترا غیز لاندې د حکومتونو چوندو سازمان بین الحكومتی سازمان ده یعنی په دې کې د ولوسونو او د مستقلو اسلامي سازمانونو یا سیاسي اسلامي سازمانونو كوم نقش نه لري د کی بلکې بین الحكومتی او سازمان ته تشریفی غونډې کوي او غونډو نه نتایج هم اخلاقی او مشورتي د غلری دا تاثیر او نقش لري په دې بنسټ باندې بان ډیره زیاته توقونه ستری کړي اسلامی او دونو همکاری سازمان لکم قوت خبرخمانده او کوم صلاحات دولري چې کولې سلخپل صلاحات استفاده وکړي دو او دوی خپل اساسنامه کې د دې دغه همکارو پاړه باندې او د فهم توافق او د خصوصا د فلسطین د دای پرتبات باندې الریدا سپارختنی لري او تاسو یو امليبه محکمه هم کوئ چې دوی ایجاد کړل د عادل محکمه په نوم باندې ولی موږ په عمل کې د دوی اقدامات خصوصا د افغانستان په قضیا کې چې مخکې د سور پروسمه تراوه او بلته د پنګو دې مسله ده بیا د دې د درې سازمان په غړو کې ډېر متمول هوادونه دي خو غوښوي ځاس یو جرأتمندانه پونګونه نه درکړي په اغه اسوانیو هوادونو کې چې غوښوي اړدي چې غوښوي اته یتي مان او ته اقتصادي پر اړتیا ته ضرورت لري واكثر 16 صوبات کې اقتصادي هي پونګونې په نتیجه کې په یو هوادیا سیمه کې رامن سي کې وو دا کارونه دوی نه دي کړی او وشته په غزا کې وحشت روان دي په ډیر باندې دوی ډیر ساړه او بي تفاوت دي دی. د یادل پنوم ماکمه چې جوړه شوی دغه ماکمه او پوموم کې د اسلامي وادون د همکاري سازمان څومره عادل ده دا دی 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 سازمان ماکمه فکر کوم چې ما بينه حکومتي ځینی منازعات کرام سکیږي په هغه کې به دا ماتري فکر کوم دی یو نفر وقازان په حدود کې التوظيف شوی دی د دې سازمان په خواخوانه ولایت رؤس پر مپر سنه کی د دوی د فعالیتونو ځخاص اقدامات او نتایجی نه لري دل او په مشخصه توګه ما په ډیړه باندې کوم ریسرچ تاخير نه کړای نو زنم کوم ولایتي غو لازم کوره او بشپړ معلومات تاسو ته راکړم اسلامي او دونو همکاري سازمان عدالت لري او کینه لري یی دی خو غاری کې دی ځکه چې ما مخه عرض وکوه چې وخت کم 2 میلیارډه انسانان د دوی تر غلاندی د دې سازمان کاوار لاندې دی, دی او همدار ډول 920 تریلیون ډالر نه خالص ااید د دې هوادو د خویو ډیر عظیم اقتصادي او سیاسي قوت په کامل هازباندی ولی په کیفیت له هاز دوی ویل چې تقریبا صفر ته تقریب کړی کړه دغه هوادونه خپل استقلال تخپل وخی او متحدوسي او هر اسلامی هو د نړۍ چې غوی اړ دي په غو ځای کې پهنګون ته ضرورت د انکشافت ضرورت او په سیاسي بیا ځ باندې یو واحد دفاع ته ضرورت د کوست فلسطین کې د وحشت دوي بازین اقدامات کړي وای په افغانستان کې باید فعال ونډه خسته وای سرمایه‌ګزاری کوي وای او الحمدلله اسلامی حکومت را مته سوای دای پر رسمیت پیژندلای و او په ډیاره باندې د ټور واکو اختیار نیوتو ته او په استلاده سازمان ملل متحد روته چارواک ته نوې پریخه ځکه چې په ملي ملت کې مالته دي نه تو نو خو زيات اوبڅه په تیر او څه باندې دوه نی مو کلو کې اسلامي وادونو او اسلامي وادونو سازمان اقامت څنګه دي الحمدلله والصلاه والسلام علی حبیب الله نبينا محمد ابن عبد الله وعلى اله وصحبه وسلم و بعد قال تعالى بعضو اذ بالله من الشيطان الرجيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وقال صلى الله عليه وسلم المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا زهم بخبر نوبات قدر من أرورة دي ستاشتا قدر من قايس قدر من مشر جانب دار سبتا طول قدر من لدينك تسلام من السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصلاً في إسلامي هم كاري وصازمان دونم نشي كمسي وإلهام من خلو بد دا اسلامی دولتونو ملتونو ترمنز د همغږی د سولې د ټکاو د مرستې د کوماک د مشورې دیو بل د درد حسکولو دیو بل پیغام کې د ملاتړ او د ملاتړ په شان یو بل سره وردل د غنوم دی څومره دا کار کړي د نوم نخوی وتعاونو علی البر و التقوا په نېکې کارونو کې همکاري دا مرسته دا تعاون دی او لاس نیو دی خو مونږ چې څومره د اسلامي همکارو او سازمان د کسان چې ځان داسې د اشاره وکړه د دوه اهداف د دوه مخي د دوه چيزان لپاره ټاکلي وو په دې برخه کې هغه شاندي قطعي قاینکننده نتیجه نه دا ور کړی لکه د افغانستان موضوع وسراوالو د ګرین کارو ذکر تاسې وکړو دوی په پاکستان کې راجم شو اسلام آباد کې په هغه وخت کې د عمران خان حکومت او شاه محمود قریشی په کې بیانې ورکړه د امانی په نوم یو سندخه رامنټ کړ من د دې دسي اغېز لکاسنګ چې ملل الم متحد په نریوا سټیج باندې د افغانانو لاسنیمه په څن برخه کې وکړو دوی دا څه و نه کړل یا افغانانو ته چون د حکومت نو پاو اسلامي امارت اعزاد حکومتداري په برخه کې نو پاو د ماډرن حکومتداري سره بلد نو دوی د څه هیئتونو وفدونو راونې غل چې دوی د وزارتونو د ریساتو نو د دو دوی په رابطه باندې د اسلامي نظام د تعارف او د معرفت او پرېږندګوري په رابطه باندې دوی سره مشورې وکړي. د دوی صندوق چې د 2010 تر لپاره دوی غوښتل چې ایجاد کړي. د دې صندوق پر سره اختلافات وجود لري. پاکستان غوښتل چې دا صندوق به په پاکستان کې وی لاغ لاري به مرسته وسی. نو دا خو تبي خبره چې پاکستان خو د افغانستان پر کښالو کې هميشه خپلې غټي په نظر کې نیولې. کله چې د روس په وړاندې د افغانانو ستر او سپیشل مبارزه او جهاد دوام کو هر څه به چرته پاکستان به یی تقسیم اول نن به افغانانو تور کولې به سلس درېمه برخه افغانانو ته او د اغوی اغه اقتصاد چې په اغه وخت کې په اغه کچه باندې دا د افغانانو د دغی سپیشل د جهاد په نتیجه کې یو طرف نه جهاد افغانستان دفاعی پاکستان او بل طرف نه په مادي لحاسره اغوی خود کافا کېدل اوس چې اغه پروژې نشته اغه مسائل نشته اوس پاکستان حالت من ګورو دې هم چې نړیواله صلیده د اسلامي نړیواله صلیده اسلامي همکارو سازمان دته واسه چې د افغانان سره مرسته وکړي او مادي له سره افغانان سره یو لاس نیو او د همکارو لاس وګټي دوی دوه ټول اول د خپل جی پټمو د خپل جی پټکولو ځکه د پاکستان اقتصاد په حالت کې او چا پر زیدو په حالت کې نو دوی له چرات د انفلیشن نه خلاصون په خاطر باندې دغه اقتصادي رغونی په خاطر باندې چې خپل جیب تم سره شي او خپل خېټه مړ شي او خپل ولوسونه ته یو څه په خېټه کې ورواچو په جولای کې ورواچو ولازی دغه بهانه ده د افغانانو د لاسنیو په خاطر بنړی دل تراشي او دلته به مالی امکانات راشي او بیا به غمنګ په یو شکل لشکال او د امریکا د امدادونو په شکل باندې تقسیم او خو هغه ارمن خو د ګورټویړو اسلامي همکاري سازمان کې هغه غیرت مونږ نل دي چې نړي په شان د افغانانو لاسنیو وکړل موخوس نه ګور ظاهرونه ونه د تاګراته کې غوند کې دات څنګه من ظاهرونه ونه دی د افغانان سر پکه ما برخه کې د معرفت برخه کې کوم رغنده کوم پروژه کوم په هنټون تاسیس سید شه د روسانو په خلاف باندي جهاد او پاګې کې دوی ډیر په خلاص مټمان مرسته وکړي په هنټونو نه د علومونه ماهدونه مدرسې او نغدي کوم کونه او مالی برخه کې غذایی برخه کې مختلفو برخه کې دوه کومکونه وکړل خو هغه کومکونه خپل صلاح ت وکړل کډنورو اه دا دا بنا خبره ده چې اشاره وا د چا فرمایش او د چا امر ورته دا بنا خبر ده خو خې کړل وسخه نبه د تیر دونی مو کولو کې څه سوي دي منګ اپډیټ و چې دوی اقنن اول وخت کې اسلامي امارت سره دومره نږدې شوي و دومره سمیمت و سره پیدا کړي و چې تعارف او د پېژندګلوي او د رسميت حتى رسیدلې یي اسلامي امارات سره پدېږدګي کې برخو کې کار کړي وي چې دغه برخې ضرورت نه لري سره یوه معنی تر څو رسميت کاغو نه منل نه لري دوی یو یا دوه دو دو پنځم ملکونو پر رسميت ته اندلې وي د یو منو شو و پنځو اسلامي ملکونو د داد دي عضویت لري د دي غړیتوب لري د سازمان و پونځوس اسلامي احوادون کي و پونځوس برخو کي خومنګ نه لرو و برخو کي مونږ د سرغه د چینل <سؤال> رو د ډیرو نه لرو شته موثر رول <سؤال> دغه کوي دا ټول <سؤال> هر <سؤال> څه یو نمایشي تشریفاتي یا اخلاقي بنه یو بیانې ورکړي دا چې په دونه مو کولو کې د افغانستان سره اسلامي سازمان اسلامي و د نورم راست کړي وای نن به افغانستاني ته اړتیا وای نور یو ودونو څه په اسلامي <سؤال> همکارو سازمان کې داسې ملکونه شته چې هغه ډېر شتمن او بداده او هغه د حکومتداري په اساس باندې هم ډېر مخکې تللی دي پیشرفت او ترقی کړی ده د نړۍ سره په تعامل کې هم ډېر روان دي لکه قطر لکه سعودي لکه مصر دا, دا نړیوال زبرځواکونو سره هم ډیر خصم ایمان روابط لري دوی کولای شو چې د افغانان او د دولتي سازمانګرټوب کړي وي د اشته او د نږدېکتیو حسې کړي وي خو اغه چې په کار و دوی خوبوی نمایشي چې موږ دا او کړ دا او کړ خو اغه چې په کار و اغه څه نه دي شوی په بلخندم کې ما غوښتن دا چې څنګه چې کفرز ځواکونه د ناتو په شکل باندې تړون لري ناتو په شکل باندې یو یو سازمان لري او نظامي له حاصل دخللو غټو نه دفاع کولې شي او د خپل وړاندې چې کوم چیلنجونه ګوري اندېخني ګوري د غي جواب ورکول لپاره په پا مادي او نظامي له حاصل سره یو څلري دوی د س څلري کنن په غزا کې په قانونس کې او درفه وړاندې مادي تهدیدونه د ټول فلسطین د ټول مسلمانانو وړاندې تهدیدونه دی دوی په عملی ډول اگر کې څوک کړای شو حتی امریکای دي تقانې نه کړې چې تد دي, دي, دي وربن او اته بس د پاره د وټو حق مېست بیټو حق مې استعماله او په هغو ملکونو دی یو پکې هم د بیټو حق نه لري مشکل ډیر تر څی چې نسې کولای قانعیک دي د ځان پیژندنه نه ده د اسلامي ملکونو ځان نه دی پیژندل نو چې ځان نه دی پیژندل په نړیواله ځان نه دی پیژندل دوی خپل ځان نه دی پیژندل قطر د سعودي سره ترکیا د سعودي سره پاکستان د افغانستان سره به ایران د سعودي سره د کشمیر کشونه خو بد به عراق په وړاندې کی د ایران سره به د سعودي سره هغه کشمیر کشونه د جنجالونه قطر به د امارات او سره د نور ملکونو سره دا کم چیز منغه او ساسي سره مشهور هي وادونه دي غیر مشهور خو څه کی په مصر کې د خپل کشمیر کشونه دیو یو جمهوریت نظام را پر زول دا د چاپ اشاره څنګه وو دا ټول هغه څه و چې مونږ استاد سي په وډان دي ژوند دي تاریخ نه چې مونږ ګورو چې دوی په تمامه معنا باندې په دې مسایلو کې نه اکام دي او نو شکرای شي اسلامي رسالت ديني واجبہ چې مسلمانانو سره د همکارۍ د همغږۍ د اشته د سول رسول او یا دوت د مرسو رسول پر اړتیا باندې خپل مسؤلیتونه او په تیرو <تصفح> دونیم کلونو کې ناش تیم وسوي د اسلامي ودونو لورې سفرونه الحمدلله د اسلامي همکاري او سازمان غړو نتیجه چی شو د دې دکسم چې جاندیدار سیبیل ش دوی سره مالیم کانات هم ډیر دي او په فزیکي لحاظ سره په فردي لحاظ سره د بشري قوت هم ډیره زیاته لري خو د دې ټول आवाज چی شې شو 아이 مونږ نه لري تذکر 아이 از مونږ دستونزو په حل کول کی مون ته ورغه د مشوره را کړه 아이 بار بار یو هیات د وهات يدو علماء په صفت باندې د دولتونو په صفت باندې ایا د دې بچنه کې په دنیا کېالو کې دوی په هر قوت چې وي هغه انساني اسلامي واجبې په لحاظ سره باید د افغانانو ترڅنګ ولاړ وي او اسلامي امارت به بار بار مشورې ورکړي ندای چراده یو ساسی برخه ده د یو اجتماعي مسولیت ده ديني رسالتي ده انساني رسالتي شه افغانانو د څلوخ ملن خلق د بدبختين د زغورول لپاره به موږ مشران قانې کیو زموږ مشران سرناسيو کی ک کمي برخي زموږ بشران په اغي رابطه باندي دلایل لري د نړی سره شریکي چې په دې دلایل باندې تاسو برسر غاړه ویسي او اسلامي مرط پرسته جامع صاحب د اسلامي وادونو سازمان اسلامي وادونو په افغانستان کې لا نامني سره ډېر بيسباتي سره ډېر امراسته کړي او کل د افغانستان د ثبات او امنيت په برخه کې مناليز صاحب سلام تاسې خدایمن مولوي سبابيت ته او خدایمن جنردار صاحب ته او د تلوزمن خدایمن ولودونکو او ولونکو ته بس دا چې لوبړی خو د دوازکل په کار کې چې اسلامي نړۍ اقتصادي سياسي پرهنګي او لسړخه یو ستر ځرکت دویمه بس بسټه د چپان سن اسلامي نړۍ سره خورا جوړه اتحادي او ګرمه تاريخي اړیکه لري او فکر کوم چې د افغانستان په باهني سیاست کې په دویمه کړی کې چې اسلامي نړۍ رکل خصوصا د ډاکټر صاحب غني انتخاباتی او دولتي سياسي مشخص او مدون وتر لري د بیرست د سیمي او غون لهوادونو اسلامي نه د افغانستان پر محور کې مهمه بلل شوي او مهمه طرف شوي ولا د افغانستان غړو حکومتونو کغه د شه سردار محمد او خان حکومت او کغه د عل عزت محمد زړشا حکومت او د افغانستان غړو حکومتونو حسې کړی چې د اسلامي نه د د د تخدوس پر اساس باندې لټول اسلامي ودونو سره خصوصا لغوادونو چې هغه اسلامي نه کې د ولس لاله د اقتصاد له خاوده تخصصات له خاوه مهم دي له سعودي عربستان عثماني خلافت چپخوا او ترکیه ده مثلا اندونيزي مالوزي او ورته دونسر阿里 کوي دمسل بشمول بعد اولي دغه یعودونو د تاریخ پر رودو کې د تاسو د پختنې په با دوامباندي نه وځي د افغانستان مسلمان ملت ته خلاصنه در کړم مګ د دوی په نیتونو شک نکوم خو دوی اعمال <سؤال> لیکتل <سؤال> لګا دی 30 لسړي جګړي پر محل <سؤال> باندې چې غرب او شرق په پاکستان کې کېلو <سؤال> او په پاکستان په لوېلس باندې د غرب او شرق په سټراتیژیک او ایديولوژیکو دګلو او ټکنیکو کارول شو <سؤال> عم ده سعودي عربستان چې د امریکا د د د څخ د ملاتړ لپاره یو ډالر د امریکا او یو ډالر د سعودي عربستانو په نورو واغ مسلوک چې امریکا او د دوی متحدین تل تحکילו سعودي عربستان د خلیج وادو نه او پاکستان ایران او تورکان او د غټولي وادو نه داسافه مسلک کیلولو یا نهغه چې ډوړی تیار او دوی همیش دل ته حاضر وو و لیکلچ په افغانستانو بدو ورځ راغلی ده بلکه اوس کی یان پتیر دو دو نیم کال کی دی دوی داسي درچ د وانسپ مسله کليخصادي خل واضح وی دی افغانستانو لاس لاس نیوي کوي نه ده شوی یا وایي سعودي دغه بدو ورځ کی دوی څومره داخیل دي د داخله دې معنی دا چې هم د سعودي عربستان او د ترکیه فیصل چې وواسان کی د ډلو ټپل په ډلو ل کې لاس ترلود هم د سعودي عربستان او د دوی محور هيوادونه و چې په افغانستان کې حتی د وهابیزم فناندې جګړه تلونه وه له یي رول د باندېغه سنتی مذهبي صبته او حیثیت وګخلو دلته خپلو د خپلو اعتقادبه او پر اساس د وانثه مسله کې له مذهبې داخله کول هم د سعودي عربستان او مهوره وادونه وچی په افغانستان کې د غیر دخلستان له فار کار وکول پلوې لاس باندې مثلا دی د نویاک دی دی سپټمبر دی ولسمه دی پی کې په تطپلو کې دا چې اسامه بلح دین سودان او بیا هغه ډلې تطپلي چې له سعودي عربستان څخه فارې کوي د افغانستان ته انتقال کړي او بیا هم دغه دی سعودي عربستان منابع او خصوصا د علماء دي دي او شوراګانو وچ په واسه کې کله له یو طرف سره د جګړې د مشوریت او د جګړې پر غندلو فتوا ورکولي کله له بل طرف ورکولي یعنی پلوې کې افغانان د اسلامي نړۍ سره اړیکې چې افغانان فعالې اړیکې ابغه ناورت لزړه او دی ایمان او عقیده په کچاباندې لکه څنګه چې مخکې مولوی صاحب هم یادونه وکړه درناوی لري بعد به خنه لزې سب دغه اسلامي او دونه نه فعاله نه کوي او نه درناوی کوي اسلامي او دونه د اسلامي سازمان د شوار او عمل ترمنځ تفاوتونه سیده یو څومره وجود لري لومړی بس خدای دې چې کته سو د اسلامي هنګکروي سازمان بیا کانفرنس او چې بیا وایي سازمان سوید د دوی نگدی خپل تاریخ کې د اسلامي یو غوښتنه د خلاصې کړي Uh, دوی په سداو چې uh, دوی uh, دغه هوا دونه د دې پرځای چې د اسلامي وحدت او اخوات او اعتقادات پر اساس د اسلامي نړۍ کزا یو تل سنگيانګ تر تر ایغور مسلمانانو تر غازی پورې شته د دې سازمان فلسفه د غازی د مسلې پر حل ده ول هم دا اوس ګورو چې تو خوړان لیبرهیم په تړونکو چې په اسلامي نړۍ کې د پیرلې یادشه د پیرلې د شرم تړونکو یاديږي لړبا لښتم سره د خلیج مهمي وادونه همخاري وکړه ورسته ل نګدي او یاو کالو یا فینزو شو شپته قالو دی سعودي عربستان اسمان اسرائيل دی هر ډول ترانزيت څخه خلاصو همداسې موږ تاسو ګورئ چې به ترني اړيک سعودي عربستان او د خلیج وادو نو اسرائيل لري او حتی تر اوسه پوری دی سعودي عربستان حکومت په قاطع ډول باندې د غزيف مسلې کې چنګې تر سل زره ډیر مسلمان وجول شوی او ټاو ټاو ځان دي دوی دریض نه دیولې پاین حل کې د اسلامي وادو نو الځ سبګټي داسې دي چې هغه د اسلامي نړۍ وحدت سبب نشي کېدای لومړی خو دوی په مسابې افتراق کونه کېږي دوی مسله دا چې دوی اغاسیمېزي او اجمونی کېږي چې آل غرف سرتل دي چې په مرمل مثلا به مثاله کوي چې آل شرک سرتل دي نو ځکه هم دوی په داسې یو مسله کې چې اغه اسلامین او سنځال کړی د افغانستان سنځل کې نه دي شوی درنو دن کو داملرو بیا هم بخير خلاص جامع سیب دغراتون کې غونډه چې په گامبیا کې تر سره کیږي د لاس تر ورانه به سوی افغانستان ته او موږ بیا هم لږ څه په ټول هغه نسته چې افغانستان په مهور کې منوندوی او د اسلامي نړۍ په ظرفیت بیا هم باور لرو نو غوښتنې لرو چې دوی د افغانستان او اسلامي نړۍ په کزاوي کې فالسي ول هغه ناس چې دوی په همغه تاش حکومت یوه یاد کو او یا په کامیرون کې بیا ورسره د اسلامي نړۍ بهنو چالو د وزرانو ناس د سر مشرزا او د وزرانو ناس زه به باورم چې د افغانستان مسله کې هبوطه لوبوط غا ټکان ورنکړي ځکه لومړی خو اسلامي نړۍ په ټول په شپه یوه ده عمداه په څو شپږ یوه د ما محکمه داونه کزاده سرو بلاکونو ترمنځ ویښلې ده دوم بحث دا چې دغه یوهونه د اسلامي نړۍ د وحدت پرخلاف باندي د اسلامي نړۍ د اقانیت پرخلاف باندي د متضاد او افراطی ګټي فعلی دریم بحث دا چې دوی د بغاټ مسله کې هغه ګټه وټه چې دوی تبادله سږي هغه لداس بلاکونو سره ترلل ده چې کومي د بغاټ مسله کې تصمیم ونونې سي امکان له چې دوی دوی له خوا دي شینڅرخ کرے سي د بغانانو لس نوو کې د بیلګې په توګه دوی په اقتصادي بخښه لبانو سره هیڅ مستونه کړه دوی په ساده برخه کې له کسانګه چې مخ کې کډرمنو مشانه یو دونه وکړه دوی یو هی واد هم راوړان نو شو چې د وغسان حکومت رسمي تعامل ولري رسمياري کې ولري بلکې په تاسو د عربستان کې کابل کې سفارت هم ته او بیا خلاص نه کړل او تازه فکر کوم چې سعودي عربستان د حج عمرودي د عمره حج په سم تللای دا افغانان تقریبا 2000 او 2500 افغانان لکه سعودي عربستان کې زما دې معلومات خو دا یو کېده معلومات کړی په زندانه کې شولې دي نیا نوته ټولګي زه په دې باورم چې د اسلامي نړۍ فراخ ظرفیت تولېک د افغانستان مسله کې د ټول اسلامي نړۍ په د قزاف مسله کې دغه وحدت وښلې ده دغه وحدت په ډېر افراطي جغرافي او ترونو او غټو کې تقسیم شوی ده او په لوي کې هغه وادونه چې د اسلامي نړۍ په نامودي هغه په افغانستان کې داسې غټي نه لري یا کې غټي مې داسې څرلل دي چې افغانستان د خیر و نرزي زیاتره تحلیلونه د دې کې چې ځیني وادونه چا اصلا څوک نه پیژنې اوس د افغانستان لنومغړی چ مشهور سي زکه خدا ډول غونډي مال تلک د کامرون موضوع شته آسیا د کړله ل دیوډان د دولسه وادونو هم د افغانستان په تړه او چاغزيني وادونو اصلن ناشنا او ویلو چې حقوق بشر تر په خولاند سوی اي واقعن د افغانستان د پاره دویم درد دي کې کواړي چې ځان په خلکو ماری پکې ا خو دوی هم په کوم د بقا مسلمانانه حل انسانانه افغانانو کله دوی هرڅونه ځانفه مو مشور کړي مغمبدې پیغو چې دا ټول <سؤال> باسته موږ د دوستانو تل <سؤال> تداو چې زماغه مسله د نساله ولې <سؤال> مګ په تاریخ کې را پورته کیږم په خپل مټو را پورته کیږم ما شوم چې را پورته کیږي هې ټمو رپلر دې تر لاس نه نیسی خپل بدای په مټ حضور کې خپل ودی ل چرین سره مخوي نو افغانستان هم د تاریخ په ورو دوه کې چې لسونز سره مخو هتا د امندګ اسلامي نړۍ لسساتونو پرمخ باندې لسساتونو سره مخو د افغانستان ملت توانېدلې چې وفایي ولی بیا هم مګ دې واقعیت په توګه جوړي ظرفیت ته جوړي هغه او غاری کې چې موږ وسلرو او موږ حسکه چې په بد وضعیت کې هم الله دې پله د لاسټ وي کو کول شو په دغه بد وضعیت کې له هم په اسلامین له کې خپل دریز تر سره کو مر بخپل کردار دا کو زه د افغانان مسله کې زه به باورم چې ی لینځواس خه د افغانان او تل نړی سره د افغانستان تعامل د افغانستان اقتصادي خلوړتیا او پلوه کې دا چې لمخ سره رسمي تعامل ولري دا به د افغانانو په خپل نوښتو خپل اعلاناتو په خپل افکار او په خپل اوخيارته فوري یعنی که زه وایم چې کلهر اسلامینالو یو هغه غواړي هغه لوچي مغ خپل <سؤال> شرات برابر نکوو د ونیر سخت چې په کامیرون او گامبیا کې نسیدي د اسلامینارو د بانسن مسلې حل <سؤال> کړې از مغ بخپل رپورټ کیغو مغ یو تاريخي ملت یو مغ دلته امتحان وکړي مغ په یو تمدونی او اوزه کیو هم دغه تمدونی اوزه از مغ د مبارزو از مغ د مجاهدتونو از مغ د قربانیو او از مغ د فرهنګي وڼډي محصول و مننه کوم جنبدار سې به څوک په یوالت نه پاتې کیږي که افغانستان له د غالاته ووزي او ثبات ولاره سي دایمي ګلاب سې ویله دغه اسلامي وادونو اسلامي همکاري او سازمان څخه اېزېس د سازمان خو یو جوړ بدلون او اصلاحاتو ته اړتیا لري او دغه مساله د دې نه ده چې مونږه تما په افغانستان یا پیلو غړي څو یواد باندې وغو په کله کې دغه سازمان باید له خې کیپی کړونو او سیاستونو برخوردار سی او دا هم د خپل ولسم فشار په حکومتونو باید وي لکه څنګه چې جامع سې به یې توضيح کړه په ځمکه چې افغانستان آبادی دی افغانستان ټول صوبات از موږ خپل کار هم ده لیکن د مونږه بیسوباتي خو اکثرا مونته بیرونه را پکې کوي یعنی هميشه بهرني عوامل وي چې په افغانستان کې د جبرو دي بیسوباتي او سبب سوی دي دی. ډېره بار ته نظر دیر... څه ډېره بار خزمنګ د نامني بیسوباتي او بدبختي د اسلامي وادونو له خوا او کدي غیر اسلامي وادونو نو اصلا خو الیزا صاحب قزاوت واکبینانی دی غیر اسلامي د استعمار لوخونه تنا په افغانستان کې نو دا 8 چې په ټول په ټول نړۍ کې چیرته چې منتقوي منازعات پاتې دي دغه اساسي علت الهلال د استعمار په سیاستونو کې وو په همدغه گامبیا هم 200 کاله برتانیوان حکومت کړ او زبې موږ انګلیسی دی او په افغانستان کې او په نورو شیمو کې چې تاسو چې څه مناځات ویني د شرق او غرب د توثیای طلبي نتیجه لا خصوصا په افغانستان کې افغانستان خو یو صلح دوست ولست هاته عندي ګردشت دی وخت نه چې خنیاتو خ فکر او خکردار دغه دا یوې شعار و یني په انانوی توګه په کلتوری توګه په تاریخي لحاظ باندې افغانستان او سونهیز ولسمری او دغه استعماری جګړو ترټولو نتیجه له الکساندر د ګریټ نارانیولې بیا تر چنګیزه بیا تر ګټ تیمور او بیا روس ته په انګریزانو چې د شان شغه د رنجیت سينګ او د انګریزانو مسلس په نتیجه کې افغانستان دغه سی بدبختي او سرتړنه دوام لري هلاتو نه دل په امغه تړونکو پروت ده نو بیراندته مې شوې لري اسلامي هوادول لاس مونږه په ماجلا مطلب وصول کوم یو اسلامي هواد ته تاسو ډیره ګلته لري او ته زوري دلیاسي هغه هم خپل دی انګريزانو مفریزاده یا مثلا د استعمار مفریزاده هغه هم د اسلامي اصول پر بنسټ باندې نکړې کړې نج سیاساته ارسوي نو زکه مصیبت ده چیرته شریعت ریاکسي البته خپل یو خ فزاره ماست کېږي زکه د ګپه د غینی اصولو کې لورینا خوات او خا ګوانډیتوب متره راتلون کې غونډه کې باید څو ویل چې د افغانستان پر وړاندې څو باید دوړان دي ګره د خويه وبینلي لوبل راتونکو غونډه کې دایریږي باید اجندا اوله مسالې غزا وي هم سيتي جامع سويلي جديد سازمان دی ایجاد فلسفه په د 15 15 کلو کې زیدارمن سهو دي اغه د فلسطین موضوعه او دوهمه مسالې په زمینی په افغانستان باندې تواي چې په سرمای او زاري وکي پر اسمتي په پیزي ا ساسي واجله موضوع چې هالتونه به یي اغه موضوعه په اسلامي عالم ته موږ الحمدلله رسول او سبات له روه امنیت له حکومت له فساد له منځته لای یوازې منګه غواړو چې د حکومت په پر اسمتي په ځان د څه پهنګونه وسې او منګه خپل رفاه تامین نور د سې کومې निजामيم راست ته چې ایا ګارته او تیاجات نړی افغانستان ول هغه له موصله هغه دویمه دا باید وای بیران دا یو لوبه مرګي دی دیپلماسي پر دغه کې چې نه لري د اماس هانو سره څنګه د جناب دار سپې اسلامي مراد دریز باید دغه سیغوند پر وړاندې څه وي څه باید وړاندې کی دوی ازرامی مرته باید په دغه غنده کې برخه واخري او هم دغه د پنګي د جلبولو او د قوت پیوریکولو لپاره خپل ارګنداوني ویل لري دا یو ستېډيو فرصت کې دی چې خپل غږ د دغه کانفرنس یا دغه سازمان غړو ته ورسې اشتراک وکړي ګټور ده غټور ده او د دې غونډو ته هیڅ پاتوسی یو استرالي مجه غونډې دي د دې کار سازمان او یو مبتی دی مبتی غونډې هر درې کال کې دایرې کې څنګه چې ما ولسات او استرالي غونډې ورته ده ایران په هڅوباندې په چوشو ته سودګرۍ کولې په لړ کومه خاصه نتیجه مرتبه نسبه نو ډیره توقوله دی آینده غونډې نه نشي کېره منه نه کوم درنول دن کو د مالرو بیا هم بخير خلاص حبیب صاحب کچیر اسلامي وادونه اسلامي وادونه هم کاری سازمان ځان ثابته چ واقعا د اسلام له مخې د انسانيت له مخې هم در دل لري افغانستان سره څنګه باید ځان ثابت کی نو د اسلامي همکاري سازمان د ځان ثابتهولو لپاره خو ډېر لارښوته د کومه کې ورته منګ اشاره وکړه د ټول لاول د مسلمانانو د وحدت او د یوالي د لپاره او څنګه ورته جامع صاحب اشاره وکړه او نور دوستان ورته په مختلفو مواردو کې اشاره کړې ده دوی باید د ټول لاول د اصلي اسلام تصویر چې د خلافت راشدين او د اسلامي خلافت په وخت کې دغه د پاره کارو کې اسلامي تصویر او د اسلام اصلین میندګي زکه دا اسلامي همکاري سازمان دي او پدې کې غړي هوا د ټول اسلام تجمن دي دا چې د کوم پوری اڑل لري ازماغ خپل دید داد دی, دا دی ول نه ان مگر چې جامع سبياله سب شي اکثره سعودي عربستان چې اسلامي همکاري سازمان په ډله کې یو غوخنه او برخلري او ډير زياد تمويل اغه کوي نظمات ديت خوغه دادله ک په عراق کې دي د مختد صدنه حمايت کو چې اغه د شیعان و وډلاوه يې په يمن کې وکوه يې په پاکستان کې کړې يې په افغانستان کې د اشرف غني نه کو خدای د دي خپل تصور دوی دولت په دولت سره کوشش کوي چې تماس و نيسي منګ ویل چې دوی دا دوی اول د ولوسونو نه بزمو پوری او د ولوسونو سرم په تماس کړي او دولتونه په همغې باندې د ټولو دولتونو ستونزي اول مشخصه کې زخبله سعودي عربستان سره په یو سفر باندې مو په هغه وخت کې په قصیم او دمام کې یو انفجار وشو او تصادف موږ په میدان وای کی چې دا غو شو کوس شو نو د عمرې په حالت کې احرام بس کړو دلته درسنو علامو نه پیژنې دا څوک دی خو وروست معلومات شو چې د عربي تلویزیون دغه نو دیو پختن امداو کړ چې تاسو منهیصو مسلمان په اسلامي هیات کې چې دلته حرمين دي دلته مقدسات دي لکه څنګه چې استاد جامع ورته اشاره وکړه دلته تاسو دا کارونه څنګه تفسیروي تعبيروي تاسو د 300 مونږ ویل چې مخکې د نه چې سعودي عربستان ته دا مسله انتقال شي دا په ټولو اسلامي ملکونو کې او خاص کر په افغانستان کې په مونږ ور بل دي ولی اسلامي همکارو سازمان اسلامي نه ډې ولی چوپتا ولی چوپ خله ده ولی دا درد نه حس کوي المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا ولی مونږ رسنه کوي ملاتر نه کوي او يا مثلا المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد ولی دوی ندرديږي په مونږ باندې په مونږ خو د ازمکه تنور ده ومو خور بل دي ولی د دې ور د مرکوله د پاره عملی اقدام نکي نو د ټولو نو اول پسې سي برخه کې اسلامي همکاري سازمان دا کول شي چې د اسلامي هوادونو یا د غړو هوادونو ترمن داس انسجام راولي شي د وحدت یو او یوالت او د یو بل لحظف کول د پاره م... لاس پکار نشي دا کوم عمله ولیدل چې سعودي د ایران او یا قطر د سعودي پورانډیا یا ترکیه د سعودي پورانډی یا پاکستان د افغانستان پورانډیا داسې ډیر بیلګې موږ ولیدل یا په عموم کې ګډ دریض د افغانستان پر وړاندې دوی چشيده ګډ دریض د افغانستان پر وړاندې څنګه چې دودی د یالامینه معلومیږي دوی همدردی خي دوی همدردی خي دوی د افغانستان د سولې او د صوبات لپاره خپل پیغام وړاندې کوي چې موږ خو په عملي د اگر کې له کسان چې ټول دوستان ورته وي په عملي د اگر کې مونږ ونېدل چې هغه مسمره نتیجه د دې هڅې ورکی زکه چې عملي د اگر کې ندي راغلی شته افغانان ترڅنګ ولاړی یا په بل هیواد کې مثلا د عراق لکه د غزي مساله د فلسطین په عملي کې اگر کې دوی ندي راغلی شالتو یو نظامی رغل کیږي ندي په خلاف باندې یو یو قاتی درې بونې سي کدا يرغل تر دې حدا پوری د غنښو پاکستان ویزه ټم لرم سعودي عربستان ویزه مالیم کائنات لرم یا سر خيله اسلحه لريما نظامی زواک لارم یا عراق او یا ترکه وي او يا مصر وي يا اندونيزيا او مليزي او نور هوادونه په عملي دګر کې خومڅونه نه لیدل حتی کفر ملو كن د ننګو غيارت وک په مل متحد کې اواز چت خو اسلامي هوادونه په هغه کچا چې په کار وې حتی و چت نه ک لکه وڅ نيجيريا یو او دا دا دو سولې لپاره د یو urban د لپاره اوازو چتکه په دې شکل باندې داسې اوازونه نه دی چتکه په تمام معنا په دغه غونډه کې باید پر افغانستان فشار راوړل سي دغه سازمان لخوا کفر نړيوالو زموږ نظر دادې ولا لنداز ما شخصي نظر دې په ډاړو برخه باندې فشار راوړل پکار دي هم په افغانانو د افغانستان د ځمندارانو مشرانو اسلامي امارت مشرانو څه تاسو یوازې دغه دولت مردان نه شئ تاسو دغه جغرافیه د دې ساتل په غاړه دي تاسو دغه ولست د دې ساتل په غاړه دي د دې ولس اسایش او رفاه د دې دغه مخورل په کار دي او دا یوازې ځار افغانان نشي اسلامي امارات نشي او په نړیوالو د فشار راوړل په کار دي چې ترته تاسو د افغانستان د سوکاله د سبات سو لپاره اقدام نه کوي تاسې د افغانان اسلامي امارت سره د نږدې کارونه کوي الله مخربې د یو بل حالت ته ځو چې به نړي هم په تشويش کې نړي به هم په جنجال کې او کله چې افغانان امني لکه اقبال لاہوری چې ویلي دا د نړي زړه دي بیا په ټوله نړۍ نه امني خاص کر اسیا په ډیره نه امني په ووس وخت کې ترننه <تصفح> پوري افغانان له اسلامي او دونو له اسلامي سازمان څخه نه لیدک راضی ده طبعا موږ چغورو د اسلامي امارت د زن او چارواکونه اګيلي په شکل باندې موږ وریدل دي چې اسلامي همکار سازمان یو په اسلامي همکار سازمان کې د غرض هوادونه شي اغوی اثر او اغیز ډیر دي اغه چې په کار نه ده کړی نیاص کو م کړی ناص مرسته کړی نیا غسید نړیوال خانه کړی انقدر بس منډه رامنډی کړی د درې هوادونو نورم هو اغا اغه سی موثر ندی اسی اغه زنه لدی لك قطر هواد مشریو خبر وکړه چې کوم د افغانستان دا اسلامي امارت د چارواکو لری کی ګوخکیل کی ګونو او د انزوا په تر بانديزي د دي زیان او نقصان چې د ټول نړی ته رسیږي په دې شکل باندي بیانیه په دې شکل باندي رغند او مثبت نظر ورکول او خپل شوی ندی د نړۍ سره مننه جامې څه وخت کم د مشخصه ځواب ک دغه غونډې لپاره باید افغانان څړ او روحيا ولري او خو زه خپل باور هم غواړم څرګندم چې ترڅو الیزه په اسلامي نړي کې جوهر بدلون رانسي څړ او بدلون او دا بدلون د ملتونو په ګډه رانسي یعنی په اسلامي نړي کې حکومتونه لستبداد د ډیکټاتورو دلول څخه لمنپورو دلول څخه و چې استعمار وواکر سولي خصن دي نابتيا او زړستمار محصول دا او حکومتونه مولسته او دلول سوا کو جروختونو پر اساس انتقال نشي او د دا امکان له شته اسلامي ريکي د داسې پريو کول <سؤال> او د رضونو شاهده نه شي هغه کي دي غزيه مساله حل <سؤال> شي د باندې هم په مساله باندې فکر وشي او چې چیرته مسلمان او انسان در دي دي د دي د دي غیرت او ملت له کوي امداد دوه ورځې وړاندې د ترکي په خانه لومړی وزیر احمد داود غلو اوردغان تر ټول چې د څنګه د غزې مسله کې ستادرې دي چې نه دی پری هوا بند کړ نه دی اورسر تجارتی او سوداګریز نا ترونه وزنده ول ستاپه د اګه اسرایی پلوټان چا د اوس غزې باندې بار کړي اکثریت هم د اوسو د سعودي ترکی په پوزي اکډمې کړل کیږي داس 10 الدول باندې نه غضب باندې غیرت کیږي نه دی افغانانو لستي وای کیږي او نه اسلامي نړۍ کې یو مسله هم تغیر کړی بینان ترڅو چې د اسلامي نړۍ وزارت خصوصا د مسلمانو ملت او ملتونو لاستبداد سخه لاستعمار سخه لديكتاتوري سخه لنفي سخه لحزب سخه او لشو نبی ترغه پوری نه دي اسلامي ځلفتون زخص پاده کی نه دي اسلامي نړۍ کزایي مالکي قران کریم چې راغله حدیث لا ټول اسلامي لښونه چې په دریو سال کې پر حضرت نبی کریم صلی الله <سؤال> علیه وسلم نازل شوه دي فلسفه ملتونه دي دي فلسفه دي ملت واخد دي دي فلسفه دي ملتونو رفاه سکون دي دي فلسفه دي مسلمانانو عقيدي وحدت دي دي فلسفه دي مسلمانو سیاسي فكري فرهنګي اولسي وحدت چې بځبختانه دغه دغه غیر اولسي او تون او داغه مستبد حکومتونو داغه کورونو حکومتونو دا دي دول حکومتونو او دا دی نوولای دا دویم بس دا چې په اسلامي نړۍ ترڅو له داخلي اختلافات څخه دی حکومت په پکا شعباندي چې هغه د مسأله په است له دې سره خلری نشي دا امکان نه لري چې دوی دی الیزه صاحب د افغانستان مسله یا دی عراق مسله یا دی سوریه مسله حل کړي هم د سعودي عربستان کدرمن الیزه صاحب یو واجبو څوکاله کې په خور او غریب په مزلوبی یمنه باندې د درش د 25 میلیارد ډالرو امریکایي وسله کارول ده 3 یو میلون ځات ما شومان په یمن کې چې مسلمانان دي چې انسانان دي دا د لخرځواکی سره مخ دي په یمن کې هغه زیان چې دوی یمن ته ورسول په ټول تاریخ کې استعمارونو نظر یې سیمه نه نوښتې ما امریکایي سیمه نه فرنګيستي ما نماسونې سیمه نرومیستي ما او نه کومبل استعمار انسانيت ته او اسلامي نړۍ تر سوال بنان د اسلامي نړۍ بدلون کاته سغوالي چې چه... څوک باید په واقعي معنا مشتي او کې د اسلامي نړۍ زه به باورم چې افغانان ټول او بغیره ته خلک موږ د دې شریع اهلیت لرو دي دي انساني اهلیت لرو د دې اسلامي سره توب او اهلیت لرو جي. ابرانان د اسلامي نړۍ مشهور تابو کوي د دې لپاره خوړه د غیرت لال خن جوړ دي د دین دوستي لال خن جوړ دي تاس د افغانستان یو ډیر رستا په تلته قدرمن علي زاي سبلار سي هلته د خلکو ترلتال اسلام سره د خلکو ترلتال اسلامي وحدت او وحدت او هویت سره د خلکو ترلتال اسلامي شرافت او اسلامي هویت سره چې په دغه په دغه حکامو کې او په دغه د اسلامي نړۍ په نوابتي پلازمینو کې اوس څه په نوم هم نه دی فاته نه نو بیان زه په باور یم چې کموګل اقتصادي اوځت خوکرو کموګ سیاسی اوځت خوکرو کموګ ملی می اجماع تا کارو کوه کز موږ وا کمنه قوت ملت د کالوکړي کموګ په دغه جغرافيکه افغانستان د اسلامین لري دي فرتمن د سپټوګ راپورته کو کموخ تعلیم تا کارو کو کموخ تعلیم تا کارو کو ک افغانستان خوځه تولاړ سی خوځه تولاړ سی په 20 تولاړ سی په 20 تولاړ سی ستر پابغانڅن څتر اکادمیک مرکزونه د افغانستان پنځو ځورخه ځی اقتصاد کې ماسترانی پنځو ځورخه ځی دکتورای ولري پنځو ځورخه ځی مدرسنیوي او د افغانستان ټول قومونه او په یو واحد نظام په مرکزی نظام کې قابل چې زموږ د سیاسي او ملي ګټو کې بلې بیا او دغه قبله بیا د اېتقادی ګټو پراساس د اسلامي نړۍ په بهر باندې د واځ افغانان جوړولې سي یدي تاریخین جهان مغلم احمد شابه اور کړل له فیروخان مغو اور کړل د مغولو په وړاندې د فیروخان لوخاني مبارزه د خوشحال خان ښکټ استرخوش <خشال> خان خټک مبارزی د اسلامي هویت او ننګ لپاره دی لوی احمد شعبا مبارزی په ان کې د یووازي د اسلامت او انسانيت پر اساس باندې د میروخ خان کې مبارزی د وزیر محمد اکبر خان مبارزی او د وحدت ملال چې د استمار پر ضد باندې د بردګي پر ضد باندې د استبداد پر ضد باندې دکټاتوري پر ضد باندې دا متدي وجهه ترا کوي د دي, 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 دي درایت ترا کوي چې د اسلامي نړۍ رهبرۍ قطعا محکمولې سو زکه موږ د مساحف اختلاف لا چا سره نه لرو زکه موږ د دي دي, دي دي فراتي افکار او انتقال مثلا نو نو موګله فاک پاکستان دی غرب لپاره پکړایی او ډالری او څو بار چې وګرو کی کرایښه لوبینو یو موګله سعودي عربستان دی غرب لپاره د اسلامي له له کلو خارنو چاغه حلب دی هغه دمشق دی هغه عراق دی هغه سوریه دی هغه منده موګ دا نه دی وران کړی مغ په تاریخ کې په ایس اسلامي او غیر اسلامي وهواد باندې او ملت باندې رغل نه درولای وینان کې اسلامي له راټولو کسمه راټولو حتی په اسلا... انسانینه کې افغانستان ترټولو بهتري مشروط تب کړی خو هغه شه چې موږ دغه جنات وطن راپورته کوو د تعلیم راپورته کوو د ډوډوي څخه نه اسره نه خپلو امکاناتو وسایلو څخه الځیسه استفاده کوو کومو همدغه وساتو کومو تعلیم ته کار کوو کومو فسوار له سوده کال کې افغانانو خوونځي او پوهندون ته ولګو کومو په علم اقتصاد او وحدت کې انقلاب کوو د درې وړو مشانه د دې مشانه دلی د اجماع او د وسان ملت ایجماع پر دې ده چې موږ افغانان او اسلامي نړۍ ته په گشتمنیو جانبدار سي پلان ډول وکړا ته و اس دي افغانانو پیغام اوجدي غوختنه له بیرونی غوندو څخه چي ده او تاسو ته څرګنده ده چې عاجل مسایل خو هم د ديجې اسلامي او هوت پر بنسټ باندې خصوصا د دې غو سازمان په غوندو کې اسلامي معارض با د پنګونې او د رسمي پیژندنې او د اړیکو په پیوړتیا تر <تصفح> هول لري وړاندیزونه ولري او عاجله مسالې چې اسلامي عالم ته ورپیښه داغه ما دي غزي مسالې د ډیر وحشت نه کزلماته ادامه باندې حابت څه سا څغوارې چې عملي تر سره سي اصلا د اسلامي هم کاري سازمان دی او ملت په توګه باندې د ملت په درد باندې درمان شي او ټول ملت اسلامي نه دی اسلامي ملت چي دی دو دو در در دو دو دا خپل ځان وګړنی د دوی په درمرمنشي او دوی دو تا په صحیح دروست شکل باندې رسېدګي وکي او د دوی اغستون ته د حل لارې پیدا کی په ګوته کوي چې عملي لداماتو پریکړه باید په لانډولراتو 200 سانو کې چی شي <تصفح> وی دي غونډي دی ونه څنګه موږ بیا د اسلامي ځرکات په توګه باندې او تقه دغه له منډي ورته لرو ولی زه په دې باورم چې دا ورسان مسله نه شته لولې ولی تاریخ د دوی پرانی ولالده تاریخ له کسنګ چ مولي سوي چې ملت په توګه باندې اسلامي واحد ملت په توګه باندې دوی د ورسان او اسلامي نورې ټول کزاوي په مولي باندې د باس خاص خوردی او دغه تاریخ چې اسلامي یوجداني او ديني تاریخ تولالده دې ته به ځواب کوی مننه کوم اбед صاحب جامع صاحب او جناب دار صاحب درنولدونکو تاو دې باسونہ پرم دې زې پاي ترسي تراتلون کې پوري مو په خدای سپارم سچې مو واوړې دي میمنانو نظر او خوشاله اوسې لا دې له مو مننه